السلام علیکم د ټیک ٹی وی خصوصی خبرونه کی پی ټایم کې زم اشفاق احمد او تاسو ته د خصوصی خبرونه مونږ باندې کو د کینیډي سټوډیو نه څنګه چې تاسو ته پته ده قدرمن کتونکو چې د بده مرغه دا وخت پاکستان کې د سیلاب چې کم صورتحال دی چې پکې په ملیونو خلک چې کم دی دا غي نه متاثر شوی دی په زرګونو خلک چې کم دی په هغه کې وفات شولو او په ملیونو خلک چې کم دی هغه هوس هم د امداد منتظر دی د امداد په تمه ناست دی یو شمیر خلک چې کم دی هغه په دې کې د خپل کورونو د روزګارونو د ځمکو او د کور د سامانونو نه چې کم دی هغه خلاص شوي دي هغه اوبو وړي دي دا پروګرام چې دی دې کې ما سره زما ملګری کم چې په کی پی کی باندې خاص کر او په پاکستان باندې یو خاص نظر لري تاسو هغه په مختلفو چینلو باندې په مختلف ټی ویز باندې چې کم دی هغه تاسو ګوره ما سره موجود دی دلته دوجان صاحب دوجان صاحب تاسو ته په خیر علی وایو جی اشفاق صاحب ډیره مهرباني مننه دوجان صاحب دا پروگرام خو داسې دی چې لکه کله نه مونږ دا اوریدلی دی او په سوشل میډیا باندې مونږ دا خبرې ګورو دا ویډیوز ګورو دا هغه خلکو کم چې دا وخت امداد منتظر دي کم کورونه چې لاړل کم خلک چې لاړل په دې کې ډیر د افسوس مقام دی سبب الغوړی جی اشفاق صاحب اور خود ټول نه مخ به تاسو ډیر اپریشیټ کما او بیا زما په خیال چې ټیک ټی وی چا چې دی وخت کې د اردو جی به چینل دی او بیا پاغي کې د کی پی یا د خیبر پختونخوا په حواله باندې یا د پښتو یا پښتو سرویس په شروع کو یا یو خصوصي تاله په دې کې زیاتر خپل پروګرامونو کې ډیر مهرباني اشفاق صاحب مونږه د بده مرغه چرې هم تا وی سبب ولغړې نو سبب هم ټوله د افسوس خبرې دي ټوله ډېرې تشویشناکې خبرې دي مونږه موت ادوان د بده مرغه نه داسې ایریا سره تعلق ساتو چې په هر لحاظ سره ډېره مشهور ده که سیاسي لحاظ سره ګوري که مذهبي لحاظ سره ګوري که پرسکا لغه په لحاظ سره ګوري چار صده به یاده کم ډېره زیاته فوکس ده لکه دا پروګرام په کی پی کی باندې فوکس دی اسو بلوچستان کې ډېر بدل دی داسې په سند کې ډېر بدل دی خو پرابلم دا دی ټولو کو زمونږ وطن دی خو چونکه مونږ په پښتو کې لګې نو زمونږ زیاتره زمونږ درته چې کم مشته پښتانه دي په نارت امریکا کې یا ستاسو بی ورزی ناغیب هم دې کې انټرسټ دي زمونږ سره ډېر مختلف ګروپونو کې چې مونږ ایډیو نو ظاهر خبره مونږ درې ملګرو صحافیانو دا پوسټونه ګورو دا غم ګورو بیا دلته ډېر خلک داسې دي چې هغه سره تشویشي نو خو موږ چاول خو تاسو پروګرام شروع کړی ډېر مهرباني مننه بیا تاسو لکه څنګه چې سبب ولغړم نو ما په خیال دي کې خو ډېر ټول د افسوس خبرې دي مونږ چرېم تیار نه یو مونږ باندې چې کله هم داسې یو حادثه چې درازي اصل کې حادثې ته څوک تیار نه وي خو لکه مطلب زموږ سره پریپریشن نشته لکه کوته غوري په ملیشیا کې ټول کال باراني جی څه قصه داسې دومره خطرناک شي خو زموږ دلته چې لږ باران وشي دا باران د وجه کم د سیلاب خبره شروع شي هغه سیلاب چې کم دی زموږ چې کم د نیرونه تنګ کړی دي یا د کم ناجایز تجاوزات چې په مختلفو ځایونو شروع کړی دي چې سیلاب پر راشي دا تقریبا ټول او په هغه کې لکه څنګه چې تاسو کوچ د زورو نه زیات خلک په دې کې حقوم رسیدلی دي په ملیونز خلک چې کم دی دي کې افیکټ شول نو بیا زموږ د ایریا چې دا د سروم سره تیاری نه وي بل دا مو غریب ملک یو مو سره غا ماډرن ټیکنالوژیکل لغم نشته د سیزونم نشته چې موږ قابل وکړو دا خبره خو د چې غریب ملک ته خو ملک غریب دی سیاستدانان غریبانه نه دي کنه او نه چې کم دی دومره غریبانه دي چې په داسې حالاتو د پاره د دې د پاره خو چې کم دی زما په خیال س محکمه هم جوړی شي دي کنه باغې کې خلک کم دي تنخواګانې مخلي غټې غټې بالکل جی تاسو اشاره دا پی ڈی می اڑخت دا یا دا این ڈی می اڑخت دا یقینا چې په ادارو کې خلک کار کوي او په کار راځي چې دچکا کم کا ار سړی پیدا دی خپل خپل کار لره دا خبره ډیره مخ کې لغ شوې دا فیصله شوې دا نو زه دا وایم چې چونکی دا غي دا کار و چې را دا یو سیلاب راځي دا سه او یو دا سه افت راځي یا چې غي تر دوی پریپریشن ضروري وي د دوی کوارډینیشن یو بل سره ټیکی تر اوسه پر چې څومره خبرونه د دغه محکمو د اړخ نه راغلي دي یا د افسر شاهي په والا باندې نو زما په خیال چې هغه لګ ډیر دا د جدا په لګ انکریجینګ دي ځکه چې ماته یادېږي په کال 2010 کې چې کړه دا سه سیلاب راغلو تاسو ما سره په فیلډ کې وې په فیل کې تاسو کتلی و غړې بد هلو دا پنه لیک دی دا چې د دوی لګه تجربه شوه دا او دا چې کوارډینیشن ز ګورم خاص کر زبر د خپل ډیسټریکټ د 400 خبرو کم 500 کې لکه مطلب داري چې ډي سي صاحب او سره بیا دلته پولیس او بیا مختلف د ریګیشن محکمو خلک دا یو بل سره لګیا دي او خاص کر اشفاق صاحب په دې کې زموږ د 400 د صحافیانو ډېر به رول دی چې اغه دا څه کارو کو چې په ګروپونو کې مختلف اډیوز دي شیر کړي او لګیا دي او خلکو له خبرداري ورکړي تاسو اوزه خیر برل تا د محکمو ته اشاره کړ د محکمو کار همیشه چې څومره خم وی خو بیا م همیشه د بهتري گنجائش ای کی ضروری لکه وی چې هغه د کی خامخ نور هم بهتر کیدی شي
دا پنه چې کله د خبره شروع شوله نو زما په خیال چې د محکمو د اړه ډیر واضح هدایتو د صوبایي حکومت د اړه هم چې کوم دی په وخت باندې خلک انفارم شو او خلکو ته د نقل مکانې د پاره ویل شو چې تاسو نقل مکانیو کې څوک چې د دریابولو په غاړه باندې او په سواد کې او په مدین کې او په بحرین کې او بیا خاص کر چرسدا نو خار ترازی په دغه ایریا باندې چې ایته تاسو صحیح ته شه نو د کوارډینیشن او جان صاحب د خپل خبره بم دلته درې د دې زینب را ته شروع کړي بیا خداره ته وایا چې د سین په غاړه باندې خلک اوسېږي دوی هغه ته وی چیرې د دې زینب لری شه کنه دې زینب لړ شه چرته لړ شه او بالکل صحیح خبره کوي صحیح خبره کوي دا یو ډېر او ته اوټلم چې کم دی یو په درې شي بیا کنه بالکل صحیح خبره 100 روپے ته اوټل شپوی نه په 50000 کې دا به د مرغه په مری کې کستا خیال او دینه مخ کې او برابرۍ شي او په هغه برابرۍ کې چې کم دی خلک د دې وجه نه مړو چې په مری کې د اوټلو کرایې نه زیات وي زمونږ یو ملګری فهمین خان صاحب تاسو پیژنئ دا غي دوه پوسټ ما په فیسبوک باندې کوتل ډېر انکریجینګ چې په زمونږ په دې ایریا کې چې چا اوټل وي ناغي आवाज او چې چې پرس کا 40 پیسې نه وي یا 40 زین وي نه زمونږ په اوټلو کې تاسو فری سټے دا یو ډېر جسچر دی اشفاق صاحب بیا راځو د حکومت اړخته دا تاسو ټیک خبر وکړه چې د دې لپاره به لکه لاس ټایم چې کله آی ډی پیز دغه شو یو دلته یو اپریشن شروع شو نو دا خلک لاله په جگانات کې او په مردان کې او په شیخ ملتون کې په مختلف ځایونو کې دا خلک پریوتل مونږ سکولونو ورته کولو شو خلکو هغه خو وګورئ نو هغه د حکومت نه زیات چې کم دی په هغه کې چې کوم د اغه سه خلکو اغین و اغین والمنټو عوام چې کوم اغی اغین ژوند دا باندې بیا اشفاق صاحب خلکو د خلکو کردار چې دی اغه د عام اولس کردار ډیر خدي اغي یو بل تبدیر خویل کم کوي په دې تکلیف پوي دي او خو به درجه کې وی دي کې کرمینل خلک هم وی دي افسوس خبرم پکې مخدره شي چې لکه داسې خلک چې د کور او دل چادان سر کالی غشتي دي چادان سر پیسې نغدي غشتي دي او روتي دي او مطلب دا لري چې د سړک په غاړه چې تناستي لازین دا غی ندی دغه شوی اوس دا خطرم دا چې کوپرس کا پدی کې دا سې کریمینل یی سره ټوپک تماچوی او دا خو غریبانان روتی دي او هر یو د کریمینل تم دا پدی دا کورم د قص د سیکریټی خدان سره به دوسی د ضرور راغشتي پیسې او کالی او یا کوم تدا سې د پلاټو د کور کاغذ دی هم سره دی نور خو غیر سره پری خود غریبانانو اوس لا سونو نقصان چې شو د دې اندازې بروس توزه کې دی وکه خلاور لګیدل دی وکه خلا پرابلم روان دی وکه خلا وبو به یو دلته خړی وبدي او خلک یې وړل زبد او خلک ډوب کړل نو تاسو د خبره دغه کوم جی چې دلته تاسو د حکومت هغه خبره لاول راځو بیا چې کم دی مخکې بزو دی نه چې ګورنمنت چې کم دی لکه د یو ملک چې داسې آفت راشي دا لومبه ځل نه دی دا چې کم دی هر دویم دریم کال پس چې کم دی زلزلې مرزي او دغلت چې کم دی سیلابونه مرزي مسایلستان دی چې کم دی ایس منیجمنت اداري جوړی دی کار څوک نه کوي کار چې کم دی هغه څوک نه کوي څنګه چې تاسو وې د 400 صحافیان دي چې سمرم صحافیان دي په سوشل میډیا باندې چې دا اواز او وی اوچت کزه زوی مغه د ستاینې وړ دی چې هغه خلک چې کم دی ارا مخ کی شو او د خلکو د اواز چې کم دی شکر دی چې د سوشل میډیا شته دی ځکه چې زمونږ چینل چې کم دی او خو تر اوسه پورې زما په خیال اوسې دا خبر نیم کې شروع ک د دین مخ کې خود سور وځي چې کم نه اغوي خو هم په اغه سیاسي دغه کې انختیو چې سیاسي خبرونه چې کم بلوچستان ډیر افسوسناک خبره دا و چې زمونږ د بلوچستان کې چې کله دونه دونه تکلیف روانو او دا دونه خلک سټرس کیو پرابلم کیو خبر ته په خپل میډیا کې زې ور کول چې کوم دی لکه مطلب داري چې اغم تاسو قدر کنه په خپل میډیا کې زمونږ چې کوم مین سټریم میډیا دا نو هغه دومره فوکس نو د بده مرغه سوشل میډیا نو ډوټ یو ډېر کردار ادا کوي ته ګورم دغه وجه واچې دی لوکل کم چې زمونږه د فیسبوک صحافیان دي یا مطلب ټیک ټاک کړی یا سو یوټیوبرز دي هغه دا شی هایلایټ کوي او مین سټریم میډیا په مجبور شو نن هغه هغه فوکس کړی دا تاسو د وچی د حکومت کار اشفاق دا خبر وکړه چې د فضائي جایزه واغشت هلیکاپټر راغی مختلف علاقې وکټلې اوس پای باندې زمو صحافیان خپل یو نظر لري او غي وچیرا د کې دا هغه طریقې سره نو دا جس یو خانه پوری وا خدای له ته ویجن سره د هلیکاپټر کې اوس وکړه دغه خبره خلک کوي وسه چې را د هلیکاپټر چې کومه فضائي جایزه واغشت وه د لاخو هغه وچیرا هغه سي اغه افیکټیو کار نه دی لکه کم چې دوی نه ایکسپیکټ لغی دا وی چیرې دی وخت کې دا خاص کر په کی پی کی کې د پی ټی آی حکومت نه غوی چیرې فوکس په دی وخت کې چونګې عمران خان صاحب یو مسله روانه ده د لغستر د حکومت استابلیشمنت سره نو اغه و چې زیات تر خلک چې کم دی د پی ټی خلک هم د پی ټی آی اور سره چې کم دی د پی ټی آی حکومت چې دی حکومت اغه چې دی اغه رخت زیات تر غدي ما د سوال ته مرګري ویډیو وکړه اغه لګیو د مراد سعید نه ګلی کولې چیرې مثال دا دونه سوال ډوب شو سوال ډوبېږي عمران سعید سه په بنی
بنګال کې ناس دي سیاست ضروری دي نه هغه چې ردی وخت کې خبي دغه څه کوته غوري د حکومتي حکومت کې متو غوري زمون تاسو کناډا کې ناس دي په کناډا کې تاسو زمو په خپل سپیکر سی عبدل ترې اگر اغلی عبدل ته په نګرپال کې کم دی خپل فیملی سره لګیا دی خپل تصویرانو باسي راجا پرویز اشرف هغه په کناډا کې دلته ناس دي دا سې چې کوم دي کو تاسو غوري نور د کی پی کې زمونږ نور ملګری هم دي زمونږ ګنشمل ملګری کم چې دلته راغلی په کناډا کې یو کانفرنس تھا اوغلا موجود دی دلتا اغیم دلتا راغلی دی خیر اغیب سکار دا پر راغلو یا کو دلتا ڈیلیم شو زپ اغی کرچسی زمنو کم دم بختانا کم راغلی دا بنوائے پا ملک کی چدا سے حالات راشی پا ملک کی چدا سے حالات راشی مولانا صاحب چرتا دی جی نو اغم دخپل فیملی سو کوئی ترکی کی دی سو کوئی دا اغی خوش علاقہ کی دی زیادتر خلق دی وقتی دا ملک نبار دی استا پا وزیر اعظم سے بنام خلق دی سخت اکونا کئی حکومت صوبائی سیٹ اپ داغی نه خلک دومره خوشاله نه دي پای خلک ډیر زیاته دغه کوي اوس پرازو کار تا شیرا دی وخت کې اکچول انفارمیشن سي دي انفارمیشن بلک شیر کوئی شپاخ سے زبر در خپل ایریا اوس پکې نه غونډه ګډ نیوز راغی چې سیلاب لګ لګ په کمیدو شو ځکه چې دا د 2010 د سیلاب سره کړه دی کمپیریزن کې دا ډیر زیات وو ځکه چې موږ بدی کې نه دوه لکه کیو سکتی او په دې عام وګړي دونه یا پیګي یا نه پیګي خدای چې سیلاب زیات وو او د بده مرغه بره بارانونه مو نه بارانونو سره نورم د زیاتې دوه خطر وا خدا سوا چې زبده وې ما چې د خیالي او بچ کم وی اغه 2 کیلومتر پورې د پولون د پاسه ګرځي او اغه د مختلفو علاقو کې د خلکو کورون ته مننه ودی اغه به دا سره نو خار په والا و د جیندی دوم رغټه دغه نه و خطر نه و د رئیسوات خطر وا او په نوخار کې هم چې کوم دی د مرګرو سره چې کومې خبرې وشوي نو یو سټرس یو ډیپریشن خو روانو ډیفینیټلی د 2010 کای سره د دې کمپیریزن وکړي زمونږ د علاقه خاص کړی وخت کې د مونډې په باره کې خلک خبرې کوي چې را هډ ورک شو هغه پراپر کارونه کوي شو وبې زیات شي په دې سټرس دی دوبو نو واقعي چې اټنشن ول خبره خدا خود دی سره سره چې کوم خلک دینه ډیسټرب شو کورونه پر خود بار وته د دې د روټه بندوبس کم ځای کې دی دا غوی د استوګنې بندوبس کم ځای دی او بلدارې چې پدې کې یوازې د حکومت څنګه تاسو یی تاسو د حکومت نه لوا زمونږه بیوروکراسي یا مطلب زمونږه ډیسټریک اډمنستریشن سره کار کوي اغي سمره فعال دي نو ډاوټ اوس پر اغي ډیر خکارو کې شپک سه خدای را زمونږه د کې ګوره د سیلاب نه پس بیا د ډایریا یو ډیر غټ خطر وي دی کې لکه مطلب ته تر کې او د 10 کم دی بيماري ځکه چلته وب غړې وړټي اور پکې راشي دغه شي خارخ لګي نو د دې لپاره آی زمونږ هسپتالونه ایکویپټي نه دي ډاکټران پر ډیوټي دي نه دي بلدار چې ټول نه غټا او خراب خبره هغه دار چې ته حکومت ټکی کې شپږ ځب خو تاسو نه ته پوس کومداري چې عامو لس دې سوچ دکاندار دی هغه ټند د سلور زرو پورتن په لز زرو په خرسي او بل رخت چې کوم دی د شپږ زرو په یو ټن کې غټي ناغه چې قیمتونه کم کې زړه وایم چې د عام شړی نه د عام شړی باره کې تاسو وایئ دغه خبره ته و چې عام شړی دا خو صرف دا نه د زمونږ په وطن تاجر خاص کر په پاکستان کې چې کوم دی دا یو داسې خبره ده چې کله هم داسې صفات راشي تاسو د زلزلې کتلو مونږ خپل دغه کوریج لتلو کشمیر ته تلو باخت ته تلو ال ته چې کوم دی خلکو هغه ټایم کې چې کوم دی اغه غلاګانه کوله لاسونه چې کوم دی بنګړي د لوغه لاسونه کټ کېدل او بیا چې کوم دی بیا تاسو ولا خبره چې بیا دا وی چې یا الله باران درې کنه کو پروژه کې وګوره نو هر یو څه چې کوم دی اغه کم ځای ته ورسې مهنګای غیر مل غیر اسلامي ملک مونږ اوسې ګدلتا په کناډا کې تاسو کته دي چې دلته پروژه کې چې کوم دی باقی د مسلمانانو لپاره سٹالو لګي او اغه قیمتونه چې کوم دی د نور اومګ سیس چې کوم دی په بل ځای کې پروت دی د اغه قیمت زیاتې خو الته چې کوم دی کمی ځکه چې د مسلمان لپاره بالکل چې دا دوی ته ریلیف ملو شي زه یو خبره صرف دا کوم د جان صاحب تاسو وایي چې را حکومت د پاکستان کې چې کوم دی ای ای پنځه مرګري ډیر ډیر او پنځه ګنټه وو انتظار وکړ پنځه ګنټه پنځه رونه واغې باندې پنځه ګنټه کې چې ریسکیو نشو څوک هم نشو راځي ډیر زه شپږ صاحب دا ډیر دردناک او ډیر افسوسناک او ډیر تشويش خبره ده موږ سره بیا زویم چې ته دا وې لاست ټایم چې موږ په 400 کې کله دغه راغی سیلاب راغی نو زمون زیاتره په صدریاب کې چې کمی د ټوریزم د لپاره خلکو سرزاتی کیشته وی نه خلکو هغه سٹارټ کړي زمون په کیشتو کې زیاتره یا ماشينانو کار نه کوي یا پکې پېټرول نو یا پکې ډیزل نو یا وات ایور ستیل پکې نو وات ایور سچې دا غیر دا ماته دا یادېږي په وخت چې موږ کار کړو بیا دا غینه پس چې دی
خلکو خپل کیشته روخ کی بلدار چې ماتو سم یادیږي په وخت کې د هلیکاپټر هم ډیر غټه ایشو وا او بیا هم زه یو کوشش وسنه خلک بچو دا اوس ته چې کو پرس ک زمون وطن ایکویپټډ مونږ سره هلیکاپټر وي زمونږ حکومت په دې کې سیریس وو نو د قصې دا 15 کس به نومړو چې ستا مقصد دا دی د کوستان کې سیریس دا سه بنوري واقعګان هم مخه تراشي ځکه چې دی وخت کې لږه کار نه کوي یا بجلی نشته دی چارجر کې چارج ختم شوی دی انټرنیټ چې کم دی نشته دی بل چې کله ګیس نه بي کنه نو روډه واسو پس پخې ګیس چې کم دی سپلای کې ایشو دا بجلی نشته دی چارجینګ نه کیږي نو دا وایم چې کپرس کا درې خبرې یوزې شوې کو سوک پرس کې امداد کول غواړي نو هغه خوراکي سيزونه ضرورت رسول ته چې بس هغه بس ریډي ټو مطلب هغه کوک ایټم چې بس سړی خوري ډیر خلک امداد کول غواړي دو جان سه ډیر خلک امداد کول غواړي خاص کر په بهر ملکونو کې چې کم رونه زمونږ ناشتي او وی غواړي چې مونږ امداد وکړو خو د تیر تجربه نه تیر ځل چې څه شوی دی چې کم امدادونه تللی دي الته نو د چا یقین مو نشته نشته بالکل هیڅ پک څه دا ډیره غټه خبره ده او دا تاسو ډیره ټیک خبره وکړه خو زه دا ویم چې په دې کې ګوره هر سړی نن شب الحمدلله مونږ په کم دور کې اوسې کې سوشل میډیا دا هر سړی هغه ګوري کو پرس کده چا رور دی د چا ماما دی د چا عزیز دی د چا تربور دی د چا کلاس پلو دی او هغه ګوري په دې خبره کې چیرې د فیملی افیکټ یا مثال د ایریا افیکټ نه غسر رابطه کولی شي وغته ډایرک غلی کلی شي لکه کده یو مثال خدا سي ډیر خت تنظیمونه شته زه په دې کې یو خبر وکم تاسو وي ماته لکه چکلم په کې کې کی یو ډیزاستر راشي نو زه یو به ادارې کوم دی غامې شی پر کوم کم چل خدمت خدمت بالکل او خلکو ته ولاړوي ما غتلې دا پاغي کې خالد وکاس سره وختي زما کوشش ته خبرو چې معلوماتو کم چې پکار د جدول هلیکاپټر هم واخلي چې دوی ځانته هلیکاپټر ارینج کی او دا هلیکاپټر به سری ویزه کې 20 سره کم چې دی وخت کې فلیټ ته کم چې وسره تقریبا زما په خیال دا ګاډي ولاړ دي کنه او اغه امبولانس یادو خدای امبولانس را پاره دا غي خلکو د پاره چې کم زینه خالي کړی دی اغوش کم کمیونټي سنټر دی اغه خالی کړی دی هغه د کی بیا د خلکو ته مختلف سکولونو کالجونو ته چې کم دغه خلک براتی دي بسر او سامانی حالت کې هغه ته د روټه د رسول بندوبس مغی کوي زه دا وایم چې را دایو د رایت کله کوم په پاکستان کې د ایدی خبره کوله چې ایدی ډیره خیدره داسې یو بل دوه درې نور اورګنایزیشن راغلي دي نو کو خلک پړی روټرس نه کوي خو چې کم ټایم ټیسټ دي چا چې کار کړی دی او تا په خپل سترګو ویلې دي کاغه په دماکو کې کړی دي کا په زلزلو کې کړی دي کاغه په سیلابونو کې کړی دي او دی ولاړ دي بس هغه سره رابطه کولی شي دا غي سره امداد کولی شي لکه ما څنګه چې د خدمت غواښ خو یو خبره شپږ سه ضرورت کم شي زی الته په کار شي دي لکه الته په کار دی کمبل په کار دی کمبل کنه په کار ملګا کچا د سپلای په کار دی اولیګه کني په کار ملګا د روټه بندوبسو کده میډیسن بندوبسو کا او چې څوک څونه خرول پر کولی شي او ایریا کې لکه ډاکټر دی هغه خپل روپ پر کولی شي او مطلب ولنټیر کار را پروزه په هم په وطن کې د ولنټیر جذبه په خلکو کې ډیر زیات لا ډیر تکړه خلک دي خصوصي سیستم نشته او چې سیستم ریګولای شي دا ډیره خبره چې لړ شي دوی غوړي کارونو کې لګي وبکم شوي جی ستاسو چې کم دی خبره به مونږ جاری ساتو خو زه کتون کو دا اوه ما چې لکس ساتوان دي چې کم دی زمونږ خبرو شوې په 400 کې زمونږ یو سینیئر صافي سره رفاقت سب سره هغه د تازه صورتحال چې کم دی هغه مونږ ترا کړی دی هغه تاسو ته اورو چې اوی په دې اکل باندې الته صورتحال دی په بهر ملکونو کې خاص کر مشته پښتونونو د پاره چې کم دی یا مشته پاکستانیانو د پاره مونږ وایي چې اوی هم دغه حالات نه خبر شي نو مونږ تاسو ته د بیپر اورو دا وی د خبرې تاسو ته اورو دا غي نه پس چې کم دی بیا راځو په کینډا کې چې کوم پښتانه ژوند کوي نو اغه تا زه دا معلومات ورکم چې چونګې تاسو ته پوس وکړه چې را په 400 کې د سیلاب صورتحال څه دی یا د خبر پښتونخوا موږ کوم مجموعي تور بیا وروسته خبرو کو نو ډېر به خو دې ته بس معلومات ملو شي دا سیدا چې کله سهار موږ را پاسي دونه دلته کې ځلې تنظیمي د خبر شو موږ چې اغه ویل چې 12 بجې چې کوم دروازه یا د پاکستان چې کوم ټیم دی نو په اغه باندې بعد د 400 چې چکم دریائے سوات دی دته موږ عموما خیالي وایو خیالي سین نو په هغه باندې وا د خوازخي طرف نه چکم د عبور لره روانه ده نو هغه به تیریږي او امکان د دې چیرې هغه نقصان وکي او خلکو ته عبور شي خو هغه ور سره چکم دی د داو کول چیرې موږ عام خلک چکم دی د سیندونو په غاړه باندې چکم ژوند کوي هغه موږ محفوظ مقامات ته منتقل کړي دي او هغه محفوظ مقامات هغه دلته کې 400 کې چکم د لوبو چکم
کم میدان دی سرکاری طور جوړ شوی دی عبدالولی خان سپورتس کمپلیکس نو هغه ته مونږ چې کم د غزه وته مونږ ایکویټ کړی دی او هغه د غزه دی ته مونږ مختص کړی دغه نه علاوه دی دا هم ویل چې مونږ 50 د کې سکولونو ته چې کم سرکاري سکولونه دی هغه ماشومان ته مونږ چټیانی ورکړی دی او دغه سکولونه چې کم دی مونږ دغه متاثر خلکو د پاره خوشی کړی دی چې د غزه کې بیا دی میش شي که زه تاسو ته ما بیا چې کله د 200 بجو خبر راي نو یقینا چې اوبو ست چې کم دی په مزه مزه زیاتې ده او د خلکو اندېښنې چې کم دی زیاتې دي خصو خلک چې کم دی د اوبو خوایل چې کم دی تماشي لمرات لاله دغه وخت پولیس هم مرستندوی ادارې چې کم ریسکیو 1122 دی الخدمت فاونډیشن کسانو پکې نور غیر سرکاري سازمانونه چې کوم هغه د غزیا کې په مقابله موجودو ځلین تنظیمي هم وا خو زه خبرو کوم د سیاسي خلکو نو په سیاسي خلکو کې صرف د عوامي نېشنل ګوند چې کوم صوبایي صدر دی او ایمل ولی خان هغه په دغه موقع باندې راغلی وو او د غزې حالات او جایزه واغشته خلکو سره د خواخوږي اظهار وکړ خو زیات ذمہواری چې کوم دی هغه زمنګ د صوبایي حکومت چې کوم د پاکستان تحریک انصاف واکمن ګوند دی په صوبه کې د اغوی جوړیدا چونکی د 10% ځلې نه زیاتره ایم پی ایس چې کوم دی هغه د پاکستان تحریک انصاف ګوند سره تعلق ساتي نو نه خو یو د اغوی ایم پی ایس ته د خلکو خواخوږي راغی او نه په ټول وروسته کې چې کوم دی یو وزیر راغره شو بیا وروسته چې کوم دی منګه یو هلیکاپټر بره ولید چې هغه تیرې دو او د وزیر الله لخوا چې کوم دا یو خبر خور کړی شو چې منګه د بره نه د حالات او جایزه واغښته خو خلک دا وی چې د بره حالات او جایزه باندې کوم دی منګه هیڅ ګټ نه تمامېږي نو لہذا موږ له دې حکومتي مدد راکړی شي او موږ ته دې چې کوم زمنګ ضرورتونه یا موږ چې کوم محفوظ مقامات ته خلک لیږي نو هغه دې منګه سره دغه امداد وکړي شي که د امدادونو خبره زو په لوکل لیول باندې حکم ځلې تنظیمي لخوا نو چې کله موږ سره اسیسټنٹ کمشنر دی دلته کې یو چار واکه دا الوینا فیز د اغینون دین اغه من سره خبرې وکړې اغه د وینا ترمخه چې دلته کې من سره په ضلع کې 500 پوری ټینټونه دي او دغه رنګ من سره د کچن سیټس هم موجود دي چې موږ خلکو ته دا کچن چلول د پاره دغه لوخي لرګي چې کم دي اغه ورکو ځان لپاره خوراک ثاک پخې خو بیا هم اوبه غي دغه نه علاوه چې کم دي دغه سامان چې کم دي زیات کم دي زکه کومګه د خیالي په غاړه چې کومه اوسیدون کې خلک دي د اغه شمیره ته وګورو نو په دې باندې اته یونین کونسل دي او دغه شمیره چې کم دي په زورګونو په دادار کې د خلکو د آبادۍ ده نو دغه ټینټونه یا دغه ډینر سټی چې کم دي یا دغه ډېر کم دي دغه نه علاوه کم د خوراکي سيزونو خبرو کوو د ځلې تنظیمي لخوا موږ ته دغه ویل شو چې را ټرکونه چې کم دي اغه روان دي او دوا خو تر اوسه پوره هغه ټکونه مرونه را نغلیله دلته کې خلک چې کم دی په نقل مکانې باندې مجبورې تاسو به دغه فوټو چې کم پرې سوشل میډیا باندې ښکاری یا نورو رسنو باندې ښکاری نو دی وخت کې اوس چې کم دریای خیالي دی یا دریای سوات د 400 په مقام باندې نو د اغیره تقریبا 2.5 کیلومتر چې کم دی او به لری علاقو ته چې کم دی خوري شوی دی او کورونه ته ورنوت دي او خلک په نقل مکانې باندې مجبور شوی دی دغه رنګ کوم وګورو نو تیر ورځ چې کم دی وزیر اعظم شهباز شریف اوما چې کوم مرستندو یا علا سازمانونه دي بین الاقوامی یا چې کوم مالیاتی ادارې دي اغه ته اوم چې کوم دی د امداد لپاره اپیل کړی وو او تقریبا د پاکستان په ټولو سلور وانو صوبو کې دی وخت کې نېشنل ایمرجنسي فلډ ایمرجنسي چې کوم دی اغه اعلان شوی دی یو جهان مننه رفاقت صاحب ستاسو د معلوماتو راکولو یو جهان مننه څنګه چې کتونکو تاسو ووره د رفاقت څخه کوم ډېر تفصیل سره هغه مونږ ته وې د اغه زې دغه مونږ ته راکړلو پر لغي بي پر تاسو کو ډېر بھرپور دغه ډېر بھرپور خبرې کړې تاسو نور زموږ ملګری اسلام د دوستان دی غیم کوي ډېر رابطه وې سره چې او شولنه او وی هم دا خو د بده مرغه زبر هر سړی بيزي دی ما په هر سړی چې کوم دي ز سوال کوم تاسو ته په کم پاکستان کې چې کوم مشته خلک دي په هغه ځای کې چې کوم موجود خلک دي چې مهربانيو کې مهربانيو کې د لږ سات ته پر د لږ وخت پر تر سو پوري چې دا افات چې دي دا سیلاب چې دي دا راغلي تر هغه وخت پر چې کوم دي مهربانيو کې د سیاست نه روزه او انسانيت تر انسانيت تر غټ خبره انسانيت چې کوم دي دې ټایم کې اغوی تستا سو ضرورت ده زه د وجن څخه بوله پکار نه دي چې دغه ایم پی ایس چې کم دینن خپل یو جری کولو کی بالکل ٹھیک وایي جی نا ډیره غټه خبره کوي پکار دار یو خبر پکې خوشاین دار چې مونږ زیات تر فوکس په 400 کړو ملګری بل ګیلمو کی اسه په سلوونو صبح کې ایمرجنسي ده سوق چې کم ځکه پښتانه دي دا زه د ټول پاکستان خبره پاکستان د لپاره چاغې ده وکی پکار چې جری کولو کی پکار چې جماعتونو کولو کی پکار جری کولو کی دلته چې ته کمیونټي
ریفیوجی سنٹر کې مونږ په یو کینیډا چې کوم دی دا اسلامي ملک نه دی او دلته څه مسله راشي نو په هغه کې کمیونټی سنټر کې تا ته کاغذ دلته د اختر د مونږ خبرې نو بیا غټ زینې وینو تا ته سلیبریشن سکوئر کې مراجعه په شریکه مونږ کې کافران زیدل کې بالکل سوګ د کمیونټی سنټر کولو کې سوګ نو د دینه سیزده کې چې دی وخت کې تاسو مهرباني کې تاسو یو بل ته اجرا او کوم کمره سره جاتی را کې او کمبل جاتی دي چا سره وس کېږي د خوراکي سیدونو ناغه تاسو چې کوم دي خلکو ته پس چل باندې اورسوي او څنګه چې تاسو ویل اشپاخه پته م کې نه ما ځکه چې پته م کې نه ګور اول بیت خلکو چې غوالي چې تاسو اوزه دغه دې کې نقل مکانیو کې او خوشامنل نه چدون بدغي بیا اشپاخ چې تاسو دا خبره کې چې د مونږ د ایم پی ال په کار دي چې یو جو کولو کې پلاني کولی کې د افسوس خبره ته کومه وداره چې لګبا په دې دور کې مړ بس چې بچاراله پاغه دا د بده مرغه اوټون په وخت کې ټول تابعداري ټو خلک راضي او زمونږ د پکار چې اوټر اوس په دې خبره پیشي چیرې ما سره د ما په سخته کې کم ناظم ولاړ دی کم زمونږ کونسلر ولاړ دی کم زمونږ ایم پی ایس ولاړ دی پکار چې هغه دینه سیزده کی نه راضي به خامخاب راضي د جن سیب چې لګي د اوب کمی شي لګي خټه پاتې شي نو بیا به چې کم دی راضي غټ بوټان به اچولي وي الته به چې ضرورت تصویرونه به اوبه سي ماشوم بلاس کې واخلي کستا سو یا چې د جن سیب دولس کال او شو ماته نن د رفاقت سیب د خبرو نه دان دازو شو چې نن الته هم عمر حل د کم چې دولس کال مخ کې لاغینه ورس ورس پوزیشن نه زو ګره تونکو ته دا خول هم غواړم دا پکچر به زه کوشش کوم چې دا زدوی ته اوخه ما دولس کال مخ کې چې کم دي د چوتی پول چې کوم او الته مونږ ماشوم اونیو ماته یاد دي کم چې په اوبو کې را روانو او مونږ غو اونیو هغه ماشوم هغه مقصد دا و چې کوم خلکو هغه ماشوم هغه روخ ک او مونږ الته د ټي وي د لپاره چې انټرویو کوله ما ته سم یاد دي لا پول له پاسه تاره منډه کړی او ماشوم دیږي کې دا سړی نه واغشتلو بس د خدای نه یره په کار ده او په کارداري چې اوسله کې ادارې کم سامان را لېږي نه چې هغه مستحقین ته ورسی دا دا د ټولن اهم خبره هغه مستحقین ته ورسی مستحقین ته هغه هغه چې کم د غوي ضرورت ته چې کم خلک تی مهربانيو کې چې دې زه تاسو ته خپل کلی خبر کوم په ما ګوره پتا د خپل کلی حق ته شفاقه په ما د خزه په امریکا کې ناستم او تر نو سیدون کې مزما جنازه تر زما پټیل تر زما کورل تر زما عزیزل تر تربور مل تر دې وخت سال اخی زمون داسې دي چې الته ډیر خلک داسې دي شفاقه چې اخی ذکر په ما یو حق ته زب خپل رول پې کوم ته او صحافي ته ورچا صدیر او بلبل سوادي بر سواد خبرو کی بلبل کوهستاني بر کوهستان خبرو کی زبر خپل کلی خبرو کوم کوسته اجازه جی جی بالکل بالکل پای کې ململې داړه خبره شروع شوم دا ډاګه چې کم دلدار غړې سرخوا کې د پدلدار غړې سرخوا کې چې کوم کورنۍ پډاګې کې کورنۍ وړل د ماته ایگزیکټ نمبر اوس یاد نه لري خو د شلو خوښه کورنۍ لاړه ډیسټرب شو هغه تبا شو کورنۍ بیا راغې نه پچ کړه د اصلا پدې خن چته او چې دی کې بیا شه د پښې کې ګوره لکه مطلب داري چې زمو پکې عزیزان هم دي خورم پکې اوسې کې دای خپل کور دی هغه ټول لکه په وبو کې ډوب دي بیا راغې نه پچ داسې راشي نو کې خوښه دغه علاقونه چې را دي بیا په دغه دوه وا د جن سب د دې خلکو د چې کم تاسو چې کورونه کې وبره غلي دي د خلکو درابستو د پر تنظیم شوی دي رابستل خو ریسکیو چې دي کې خلک زیاتره خلک پخپل وتی دي اچھا او زیاتره خلک پخپل وتی دي ځکه چې اعلانونه شو خلک وایره د لوزانه وته دي خدای له چې سروي دي او پټي دي او دا غړي خو لړل تباشو نه باغو ها بیا لای ډیسټرب خوشو لکه مطلب یو سړی بوځي بسار لاشتہ کوم سار چې پاسې نو سار به زما ماشوم سکول ته به زما زبر جواب لازم زما زبر دا کار کوم سار حالات چینج وي دا ټول لایف چینج شو دا سی بیا زر اعظم کلی خبره مې کوله اخوا پکې دواوی رخته بټګه دغه ته پکې وته ما کانګړې تا خو د خپل کلی رخته راشه منو بیا دی خو زمون په کلی کې بابا کرای یو زیدي په بابا کې کې د شپرکور راوته د شپرکور خوشا کې او د خیالي دغه دغه کې چې محمود آباد دی پدی کې کورونه دي شپه غډیر لکه مطلب پاغي کې وبګرزي او پاغي کې خلک ډیسټرب دي پکارې چې حکومت کا پرس کا د دې لپاره د سپه کې اعلان کړي نو چې دغه علاقه پکې خامخا کنسیډر کړي د خلکو ته پوسټ کړي بیا دغه شامبول دي شامبول په غړ دغه کې ګوره پوه چې ماته یاد دی لاس ټایم پکې زمونږ ملګرو جمهوریت کاکا هغه پکې وفات شو لاس ټایم چې کوم ماته یاد دی دغه سپه ډیر خلک کمزوري وي دغه به هغه سر بچا امداد نکړي په کار د دې خلک ته پوسو کې د شامبول په غاړه چې کوم شینه کورنه دی الته وبر اغلی دی هغه کچه کورنه دی غریبانان خلک دی چې دا وبال ته ولاړی کورنه خورا غورځي کی زموږ زیاتره خلک غریبانان دی نو زه دا گزارش کوم چې څوک زمونږ دی وخت کې دا پروګرام ګوري زموږ د شپاخ صاحب د
کینیډا نه نو تاسو مهرباني وکړئ تاسو کو په هر ملک کې او تاسو وس کیږي او تر نو سره تعلق ساتي کو تر نو سره نم ساتي په دغه علاقه کې زموږ د علاقه چې دغه سیلاب ډیر خراب کړی دی خاص کر بابا کریم یا د کړه په ململی د مغبرې په خوا کې ډاګې شو له دلدار غړې چې ته شه دا ایریا چې زه دغه علاقې سره تعلق ساتم نو ماته خلکو وی چې ته د خپل علاقې لپاره ته ولې واد دو چته نو زه دا وایم چې کو چاوس کیږي مو په خپلم کو بیا مواد چې ته تاسو د ترنو کې چې کم خلک زپلې شوی دي او کم خلک تکلیف کړي دي دا غي د ټینټ دا غي د روډه او صوبایي حکومت ته بیا ډیسټریټ ګورنمنت چا سړي ته موږ امریکا وسکو هغه داري خاص کر خدمت ته خالد وخاص کړه اواز رسي زمون د علاقې دي ډیفینټلی هغه ویزیټ کی الټر دورو کی او هغه ته موږ ریکوست کو چې دغه د کم خلک تکلیف کړي یا د چا چې کم نقصان نه شوی دا غي دي استیمیټ ولې شو دي خلکو ترې د دې ایسر هیلپ وکړي شي جی شپخ صاحب زی دا هغه نه علاوه زه دا خبره کول غواړم دو جان صاحب ټیک ته چې تاسو باندې د خپل کلی حق ته تاسو دا وی خبرو کډېره خبره ده خو کته سو وګوره په سواد کې په کلام کې په مدین کې بهرین کې کوهستان کې داسې لکه پروتول صبح ز خبره کومه بلوچستان کې چې الته بلوچستان کې سمره بد حالت شوی دي کنو سمره خلک چې کم دي اغه سلو ونه صبح تکلیف کې دي تکلیف کې دي ډېره زیاتې خو تاسو څنګه خبرو کې چې دا وی استیمیټ ته واخلی او وی ته درې امداد وشي کنه لکه پوس په سواد کې مونږ وګورو د خلکو ټلې دي اغه چې کم د جوړ شوی دي د سین په غاړه د خلکو کورونو چې اغه اوی د ډېر خوارو مهنتونو پس چې کم دي اغه جوړ کړو اغه چې کم دي اغه تلې دي او بو اوړي دي ځان سره لکه چې اوی روډونه اوړي دي غرونه اوړي دي دومره تیز سیلاب دي دومره چې کم دي تبیان او شولې چې اغه او بو سره چې کم دي اصل کې کانه هم را روان دي لرګي هم را روان دي نو د اغه زور سره چې کم دي اغه آبادی چې کم دي اغه لنګي او ډېر زیات آبادی چې کم دي اغه لنګي شوی دي نو د دې پروګرام په توسط سره ز تاسو ته زمون کتون کوتا زدا خواس کوم چې تاسو سمره سابسیت خلک او اغه امداد کول شي مهرباني وکړئ ز تاسو ته دا نه ویم چې چا تنظیم لولېږي چا کس لولېږي اغه تاسو خپل مرزي ده خو کوشش وکړئ ک ال تاسو سو خپل خپلوان مرګري یا داسې د اعتماد اداره وي چې اغه څنګه د جان صاحب خبره وکړه اغه تاسو واقف یې کا تاسو ته خدمت کاری کا تاسو ته بلخ کاری بلخ کاری چې تاسو ګوره چې اغه کار کوي او مستحق ته حق رسي مهرباني وکړئ خپل چې سمره وستا ځکیږي دغه ټایم کې هغه خلک په تکلیف کې دي اشفاق صاحب یو خبره ډیر خطا سو ډیر خبر وکړه او زه دې کې یو خبره اټ کوم پروګرام وخت چون کې الموس ما په خلک خبر دوه لوي تماشو لمزه تا چې تماشو لکه لړ شو د پول د پاسو درې کې تاسو ته پکې جان د خطر تر کدا سیلاب چې پیس راشي نه لامبو در زی نه مسر سبندو بچتا په یو سکند کې بس خو یو ترخت چلال شي سرم لګي کوړې پهلوانم د دې او بوته څوک د ټینګې نو دغه نظارو لمزه کتا سره ټیمی او تپیږي چې کم مسافر خلک دي او تا اکثر سسکل لري کټ ټیکنیکل سره بجلی ټی کولی شي موبایل چارجر یې سره پاور بانک تر سره یا مطلب ته ډاکټر یا انجینیر یا مطلب ته تاسو کار کولی شي چې ته مطلب کې چې ټینټ خو لګولی شي کنه کچا سره سم نشي مثال خلک موبلایز کې او هغه یو سټ کې کې سم نشي کولی د سړک په غاړه ډیوټي کې ځکه چې کم سړی خپل کور پرې خېدي هغه لاس ته هغه پریشان دی لوري د لاس نیولې د ماشوم د لاس نیولې په چوک کې ولاړ دی زی ناګنه چنګچی وای ناګنه چې کم دې غوي لہذا تک کم از کم د روډ په غاړه چې کم دې د ټریفیک پولیس سره ډیوټي وکا تر صبح حکومت سره چې کم دې په وګ په ګودريګا او د یو خ شهري چې کم دې فرض ادا کا او صبح حکومت لم پکار دي چې غم د یو خو حکومت تر صبح حکومت لکه اوره نه خام خاول رنده ورکې چې خام خاصه چې لکه په دې حالاتو کې هم نو هغه د پښتو خبره چې مړی به موږ نه کو بیا چې هغه د نشي کولې چې دې ټایم کې په مصیبت کې نخته زمون چې کم رونه خويندې دي اغي خود شپه د اغي ضرورت چې کوم دی ائیډنټیفای کولی لکه هغه ته پکار سدی دا یا ساتګوري ما دا یاد دی مونږه چې کلا ابل دل کړه دا د کار کولو د ریهابلیټیشن یا د ریکنستراکشن خبره رالی راي کې غلارو دشته اوس خو خلکو چې کوم امداد را لګو ناغه امداد داسې چې خلکو په سرخي بډړو باندې سکول تل بالکل الته کمبل پکار ولته میډیسن پکار ولته داسې دالونه چې مثال په تور دغه چې دال پخینو آیته بدري گیډي چې کوم دی د غره وړي خشاک بلو خشاک شته نه ګیس خلته هم ایشو دا ګنټه دوا درې سلور شپګ بدا تکلیف وی له تیا کور کې ډوړې تاسو رګی سوی پخکړی دی غوړ سوا خبره د سکول کې دغه دی خپل وسوکا دا مو وایي چې رکه زیوسم پدې سن کې وای دی یو کس ډوړې سودا سی به یو کس ته وسی د دوه کسو باجی سی برولې د دیم بمسر خان لرو بسی د بل بچ کم دی الته ملک امان ما دی رو بسی دا سی به یو نظام روان شي او کنه مثال په تور ته دا وی چې نه بازار حکومت کار نه شپه خلګ بیا ګرانی حکومت کار نه زکه صرف د حکومت نه دا چې کم دی زما مقصد دا نه دی چې صرف حکومت اجتماعي ذمہ داری دا یو اجتماعي ذمہ داری دا چې کم دی مونږ باندې الله پاک
زمون پرونو خويندو باندې یو تکلیف راوسته دي تکلیف راوسته دي کې دي مدد وي په مشکل کې دي داسې ډېر خلک دي چې هغه به اوسم ان ختي کستا سویا چی په 2010 کې چې کم دي مونږ یو ځای ته لاړو او هغه مونږ هلیکاپټر کې لاړو او هغه خلکو چې کم دي او وی التا په یو داسې ځای کې ګیرو چې او وی ور وځي التا ګیرو د هغه نه پس او وی پانه خوړلې زګه چې سنو او هغه سره چې پریشانه وي سو او وی بیماری لګي دي کتا کر دی وخت سوک راغلی دی سوک د کر پروت دی دو درې شپې د کر کین تندې و تمو بوټوا صحیح کتا کر سوک راغلی دی دو درې شپې د کر کای تندې و تمو بوټوا کستا پرس کا عزیز تربور په تکلیف کې دی او استاد رضای خالی دی هغه سپورټ کا کته یو دیش کې دوی په خولي شي او هغه سپورټ کولی شي هغه اوکا دا د دو درې سلو روزو تکلیف دی الله پاک په بیا دا نظام دا بالکل ٹھیک ٹھاکی لہذا زدا ویل وړ مشپخه چې کو اوس دی وخت مونږ وو کنه چیرې داو کې داو کې دینه بس اون چیرې ضرورت سره تیار وټه کمبل بالخت مثال خبر کوم دا یا چټای چتا یو یو دغه چې باران وریږي چې راکړه باران کم شي نو یو ټنډ پکار دی کبر کاغنه شي کوچې ته برانډا ورکا کوي خپل اجر ورکا کوي مطلب یو سمرم چې د انسان وسته سمره چې هغه کول شي هغه دیو کې بل یو خبره ز کول غوړم د جان صاحب څنګه چې تاسو وي د جان صاحب ډیر خپل خبره او کچیر تاسو تماشو لمرازه تماشو ل چې کم دی الډی تاسو ګوره ال ته چې کم دی دومره خلق چې کم دی اغوی د زندګی نه د ژوند نه چې کم دی لاس اووینځ نو تاسو چې کم دی مهربانیو کې مونږ په دې سوشل میډیا باندې ګورو چې خلک راځي هغه په پولونو باندې ولاړی بل یو خبره چې کم دی لږ ځان کې پیشن پیدا کې لږ غوند ځان کې چې کم دی صبر پیدا کې دا غي وجه دا د په دې سوشل میډیا تاسو هم ګوره مونږ هم کتلی دي او مونږ له ویډیوز هم داسې راغل چې خلک چې کم دی د اوبور له روانه د یو غټ سیلاب را روان دی هغه کې چې کم دی گاډي ټاک جوړي یا بل سره گاڑی ور مخ کی هغه کی ماشومان ناستی هغه کی غټ ناستی هغه چې کم دی اچھا سر ټوخ نه کوي هغه چې کم دی ډیر دا چې کم دی پدی کی تاسو خزوانی مخای دا چې کم دی نور ډیر خې خبرې دی تل تبو کې دل ته چې کم دی دې ټایم کې تاسو زما خبره به لګي سخت وي خو هغه چې کم دی امستا سود جون د پاره دی امستا سود حفاظت ته پاره دی زما کوشش دا دی چې زما دا خبره چې کم دی هغه خلکو ته هم رسیدي شپږ څه دا خبره پکې من ګوډ کې چې کوم کملګری کم چې پنار ته امریکا کې دی او د ټیک ټلویزیون د پښتو دا نشریات ګوري کم چې د سیلا په والا خصوصي دي او غي سره پیسي وي او غي چې کوم دي مثال په تور پاکستان کې دغه سي چمدات پول غوړي نو ډیفینټلی غي دي زمو اخري لکه مین مقصد خدام د چ انفارمیشن نمبر کو چې پاکستان کې سره واندي پښتنه سیمه کې سره واندي او دغه خبردار چې خپل علاقو سره امدادونه وکي بالکل یو لس یو ډالر یا لس روپو امداد چې کوم دي دټس انف تاسو هغه غوړي دا وی د پاره چې کوم دي چا په خپل لاس وکي ډیر زیاد او څنګه چې ما گزارش وکړو او کو سوک راځي بل پروګرام تستا دلته زموږ سره داسې پښتانه ملګری شته دا غیر اسکی او غیر ویلکم دی دلته راځي او کینی په پروګرام تر غواړي او موږ سره کیناستل غواړي دا زموږ پروګرام به چې کم دی د دغه رونو خويند د پاره جاري به موږ به دا وی د پاره چې کم دی کوشش کوو او منډه باندې بیا ان شاء الله کینو او چې هغه خلکو ته چې کم دی او وی ته ریلیف ملو شو زموږ نه چې سکیږي دلته نه چې هغه موږ او کو داس د هر انسان ذمہواری ده دا د هر پاکستانی ذمہواری ده نه د 400 ذمہواری ده نه مردان ذمہواری ده دا د هر پاکستانی ذمہواری ده هر انسان بلکې ذمہواری ده ځکه چې دا وخت انسانیت چې کم دی هغه په تکلیف کې دی نو د سره چې کم دی مونږ تاسو نه د دې پروګرام اجازه تخلو ان شاء الله ور سره به مونږ نور پروګرامونه هم کوو تاسو ته تازه صورتحال کم چې د پاکستان د مونږ ته راځي د اغه ځای چې کم زمونږ مرګري دي کم صافیان دي او سره به هم مونږ نه خبرې کوو د اغه ځای تازه صورتحال به تاسو ته مخ راوړو یو جهان مننه.